نو نه سوال نه کړی په پاس نه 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 مخانی نه میری پکار را نه مخانی نه مخانی نه میری پکار دا خدای زما بدغریبی پکار را او مالدار مې نه کړی را بدا سے خایو مالدار مې نه کړی را بدا سے خایو بد گزارې له وزیری پکار را او د جیب خرچې له وسلور کرو جیب خرچې له وسلور کرو را ما ته هم دغه سې نیستی پکار را او پنځوس پیسې په چارو گاڑی بس پنځوس پیسې چارو گاڑی بس جون کې بس داسې ملنګي پکار را او دولت خوبونه د انسان تختوي زمینداری بکار او امریکنی ڈالر امریکانی ڈالر یو لکس خراب بس غم فاضل ضروری پکار لا ارشاد ارشاد بیا ودا دا شعر بیا وای دا بیا وای دا بیا وای امریکانی ڈالر یو لکس خراب بس غم فاضل ضروری پکار لا او غالب رہی سمور دو مالک غالب تا شمعتی